السلام علیکم، زیم ستاسو رور عظمت خان، څنګه ټیک ټاک روجیم څنګه روان دي؟ نن ځان نه بای رو جما دي، نن زما خپل څه کور کې ما هفته اتوار د مرګرو سره ایم، نو هغه سره رو جما دي، باقی نور اورز ویکند ما ویکند کې خپل کور کې نو څنګه زما رو جما دي، څنګه ای څنګه نه هغه ساز نن سره شریکو ما او چرګ باندې چې چرګ څنګه په خو چرګ کړه لږ مونږ کې دغه ترکاری باندې کوم ځکه چې ماته پکې واچو او ماته چې باندې چې بیا سوچا غوړی واچې نو امیر ته بیا نه خای نو راځي چې تیاری شروع کړو. راځي سر بھى كيدو سو بولے دال گولڈن مرچى لگا داتے لگ بولے كہ پاس مشين ہو گیا ہوا ہوتا ہے وہ مسالے اور پیاز اور ٹماٹر آوا ہر سو آتے دیکھا پارا با اگا اگا شریفا اگا شریفا ہم کو کتنا کہوا آتے اگی نہ بات جنوم راته نه یا چې دا وڅنوم وای خو دا وته نه دا یو د دا ور واچو څنګه دا وته لګا ته نیکس کو سر کیدو چې پیاز نه کوم ته دا غشي نو بس بیا وپی ټماټر شریف ور واچو لگی روچا کے لگا لگا شو او داغ کی ادو اور واچو ادو واچو ہر تو مکس اور او کله چې په خپل پوخ کې به په خپل بازار ما رقم نشي کولای چې راخد دې په خپل نو بس به یې سړی خوري نو بس دا مو تیاریږي او اوس بوتا روټۍ پخې کو اول بوډا خپل غاړي وړو نه پس بیا روټۍ او ټایم زموږ سره پاتې دی تقریبا 20-25 منټ پاتې دی نو 20-25 منټ کې بدا راډولو او بیا څنګه کوم تکي فروټ شاټ هم کو راځي نو نه وړو کوم شینن کار وشي سبا سبا بیا خودشتا
دا به واړو دی دا ځکه چې دا به دلته کې پخیږي ځکه چې دا کافي حد پورې بس لږ خوند لري فوډ واړو دلته کې به دا کڑے شریف کڑے شریف برابر بس آلموسٹ گول دا منی دا ځان یو ګران کار دی دا وسنی الکان څه کې دا وسنی هغه خلک خو پوهیږي تاسو کنه هغه ګول روټه نشي راوسته بس مسافرۍ دا هر څه بلته ایز دکی هر څه جل روټه بس څنګه پوهیږي جل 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 دې ته کې دا کوم کور کې کار نه کوي ګانه دا ځي به دا ټول شو دی او بیا را پاسيږي او دې ازي به دې شربت کوم خبرې کوي دا کې دیول به کار دي چې په چاټ جوړ کی کم از کم به دې به ټایم پاس کیږي دې ما خامي کی او دې څه لاس کوم والے کور والا سره دې نه بعد چې بیا لیټ ټایم شي دکھا دکھا مخلوق دا کوم دي ټول ورځ دې نه به اړه خوږيږي ڈی خوگی گی اور بس بیچ تڑکی گی نو بے وئی رال دا او کہ دا نو اگا جی خی چی تا و مخ کی نکلے نو کول وایا بے کور والا بے نسر او خریو تبے مو خری نو لگ بندے سے سینہ بم دے لگا باری کنا مطلب دا اس لگ بریت بم تا وے راتا وے چنڈی لے براسی لگا مور کے دا سے چل بو کی چی تو خمی کی دی ٹولا اور اس کی نو کم از کم تا کم ٹولا اور جو دی دیو لو پکا ہر دی لکه تو کور ولا زلا سوالي اغم د خپل فائدې لپاره کوم کړه چې هغه تاسو دې شي هغه بس تیار شو او هو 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 کړه تیار ده او دینه می دادی چې کوم سوچا وړي دي هغه مولا هم ګرم کړه اوس بلګه غونډه کې ماته ګران کار څه دی خبر وای
ټول لګران کار مسافرای کی تاسو هم څه ټول لګران کار لوکی وینځل چې دې نه یو سره هم تاندې دې دا لوکی وینځا دا چل دے روزہ ما دینا بعد داسی کہیں لامون دار سو کے ولک لوخی مو خیال سے زن برابر کے بیر اچھے ہوتا ہو کہ داسی لکھا نسواری چھ نسوار کی اوف ادا بار چل سڑی دا سر دا درد سٹ شی نو دا وزمانگ روزہ امید لرم کم روزہ ما دے امید لرم جستان با خواہ شوئی دا غشان تاکی زمانگ روزہ ما دے لکه ځان لې سړې لګې دا غي چې راځان لبس کوم خو د هر شی خپل مزه یې بزان لبې دا مزه یې د مرګرو زرا نور مزه یې نو بس و می ساتم ساتم دا ویډیو خوښ شي د بل ویډیو پر ما نه راګی اجازه ده الله پاک.